نو قاضی ابو بکر محمد فرمائی و ایزو دا مکی پا بازار کے روانم ما خستخ کلے دا سرو زرو یو غٹ حار اموندو دمرا حارو چھ زور داریان پا دل چھ ماو قتل خلق پہ تیرے دل را تیرے دل دے چاور تا خیال نو ما روغن تیرہ اچھت ما را واغست دی پلے میرارو کی میں خوب کی ناستم پاگی میں زر زر سادر واجو نفس شیطان ار انسان لری اس خم آتا پتا دا چھ دا دا مند شیدے او دا لقتا دا او پکار دا چھ دیر پار دور و خیلانو شی او دا خلکو تا پنخو نخانو سر اخکارا شی چھ خلک او پی جنی چھ دا چاوی اغیب او پی جنی چھ دا چالیوی نو اغیب اسی غلط داوان نشی کولے دا را تا خب پتا وا خو ما وی دا سی کن تخکاری دا لکا مال دا مال اللہ رب العزت بغیر دا جہاد نمالی غنیمت راکو ما وی دا خو سم کارو شو زم پکیریم ام بی پورا ام بس چی دیکھ خرس کم زم آبا بید دنیا کارو شو دا غا وقت کی علم خپل ذانو خو قرآن خپل ذانو خو علم او قرآن با دی رونو دا با دی خراب الاری تا چری ام نپریم بی چری ام با دی غلط شی تا نپریم زما پزڑو کی با ام وسوسہ را دی وغیر دا وسوسی انسان نچی کے دے محبوب رسول اللہ مبارک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ را بولی دا سوکم پیدا کری دی شیطان پا آغا چندارا لگولی دا خام خائی لگولی دا او آغا تا وسوسہ چولی دا یو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اموری تری نبچ دی آغا دا غی فضیلت پا دی ماندی دی چی خلکو دا الزام نی اللہ را بولی دا پا دا وقت سر ام محفوظ ساتی چی گورا یہود و ظالمان تاسو پا آغی پاکی بی بی باندیم دا سی الزام لگوئی ورنہ شیطان ہر چالا چونڈارے او وسوسا چاولی دی خود دا دوارو بنیانو تینی دی چاولی ہر اگر فضیلت شو یو صحابی بھی یا رسول اللہ تاس تاو دی شیطان راغل استاز ہم داشتے نبی علیہ السلام فرمائل اللہ زما شیطان زما پا برکت بانے مسلمان کو سمتنا یعنی آغا ما تغاڑا کی خود چیز سغوان مغب و ماغشان کئی گنی خوال بنر یعنی یو خدا مطلب یا دا مطلب چیز دا شیطان اگا مادا اللہ رو بلی دست دما دزرو دا سینین بلکل چٹ اوی استا پا شقی صدر سرا دا عالم ہوئی دکا وقت ما ہوئی نا کدا ہار دے لکونو کرونونو روپو دے خدا مند شے دے او کدا مادان لخرج کرن دا غلاشو او حرام مال لے دو پا حرام مال کے سن تصرف کو دکا وقت یک دم پا ما باندے جڑا زورو کو ماوی خدای ما پا دی امتحان کے پاس کو یو دی را مانی تنگی یو فقر راوستے رے او بند دی را مانی یو داس امتحان راوستو چی پکیر تا داس شے ملاو شی نو آغا بس سنگا دا خوکا بادشاہ موندو نو آغا با امپٹ کی دا بس چی ما دعا اولوستا اللہ دعا قبول کردو ما زما زڑا کی داغین انتہائی نپرت پیدا شو ماوی ستیم باوی چی خدای بردی مالک راولی چی دورتا دا واپس کن زدہ غدین نخوا دید ما پا مکی پا بازار کی اشپاو کلا پا دویم اور سہر یو ڈنڈوری والا اور پسی یو گڑا بابا را روان دے اور ڈنڈوری والا چی تمبل یا ڈولکے ہوا ہی نور پسی وی اللہ مو بہا مسلمانان یا دا حرم مکہ دا او دا دا اللہ رب العزت پاک از مکہ دا پا دی باندی غیر مسلم نشتے ٹول مسلمانان او دی ایمان خاوندان یا دا دی بابا جینا یو قیمتی ہار رک شوے دے او دا دل طرف نزدہ ڈنڈورا گا گوام کچاغ ہار موندے ورلے ورکو دے باور لدخپل جانب نا بغیر دا داغن طلب نا 1500 دینار انام ورکی نور داغو خو خلق سغواگ خلق چی موندے انو نو خلقو وی دوس با مون پا بالا سورکو خو 1500 دینار تا چی خیال چو دا خلقو دیر لوی انام دے دا ہار دیر لوی قیمتی دے 500 دینار اسم دیری دیا و سرم دیری جاتے خود دیری دے وی بزرا نیخ شو دغه وخت کې بیا شیطان خپل کار شروع کولو ما وی چې نه زما سینه کې قرآن دی ما له الله نه دی هار نه قیمتي د دنیا و مافیها نه قیمتي کلام په خپله سینه کې زما اچولی دی بابا ته مې وی بابا دا ډنډوی والا رخصت کړه که څه پیسې والا ورکې تا سره زما کار دی خو چې دا خلک پوه نه شي بابا وی خا خلکو په ما کار ونه لرل ګڼو ګڼو به د هر چا خپل کار وي ما بابا یو طرف تا کمار دای بابا را کم دای پلان کی وی بچی اکتا تا زمان نوم او تا پوس کئی نو اگتا نشی معلوم ہو لیزا دا دیر لری نراغ لیم خمال اللہ دیر مال را کرو ما دا مکی معظمی یو دیر لوی زرگر تا ویلو
هغه مال په یو کال کې یو قیمتي هار جوړ کړو هغه نه رخصه وي ما یې چې بابا سنخې نخانې وی نخې نخانې را کولې ته تیلا یې هغه رنګ او کپړه یې راته وموښود بس وی ما دغه وخت وی چې بابا بالکل صحیح وی اسې دا ډنډورې نه غږې ما ورته چې بابا هار دې ما موندلې بابا را ډېر خوشحاله نه سترګو کې اوښکې رالې وی چې حافظ وی ما وی چې الحمدلله وی چې دا د قرآن برکت ته چې الله رب العزت درله دومره کلک ایمان درکړی دی چې دې هار ته ټینګ شوې خو بچی تاله چې ما کوم انعام مقرر کړی د هغې نه هم سیوا درکوم دا واخله هغه نور درکوم دغه وخت کې زما زړه کې رالل چې ګوره فقیر خو یې بابا په خپل سمی درکوي بل ډنډورۍ غږولې ده دې که خو څه حرام نشته وی ما وی چې ګوره دومره لوی کار دی وکړه چې دومره غټ هار دی ورته واپس کړو نو په 1500 دینار سکه الله درله بیش بها کلام خپل پسینه کې اچولې ده بس پاغي باندې اکتفا وکړه الله به در باندې خرج راولي د خرابې ورځې نه وروسته خرج راځي انما على عسر یسرا وی ما بابا ته وی چې بابا دغه پیسې دې سنبھال کړه وی چې ما ته وی چې بچی ما ته پته ده چې ستا ضرورت بنی وی ما وی چې ضرورت پړه کې مې وی ضرورت په دې مکه کې زما عمر غریب نشته خو بچی وی دا واخله ما ورته وی چې بابا بس ما سره نورې خبرې مه کوه زه وی هغه یو خوان مینت کوم بل اخره کې ورته مې عرش پرېښودل وتښتېدم وی بابا وی چې ځوانه ودرېږه ما ورته وی چې بس بابا ما ته بیا بیا دا کیسې مه کوه زه ځان له غمجن یم بیا په جوړا شم خدای بس دا امتحان ختم کړم دویمه شپه چې اوده شوم را پاسېدم یکدم د استخارې په جواب کې الله زما په زړه کې واچوله چې دا ځای پرېږده د سره د دې ځای نه هجرت وکړه ځه کمه کم معظمه ده چې ستا په کې رزق نشته نو خو ځه ته که نه هجرت کې خو برکت وي ما یې دغه ځای نه کډې وتړلې او لاړو کډې څه وي ما سره یو قرآن مجید و سراسر قلمونه او دوات و هغه مې یو تیلای کې واچول روان شوم نه بالغ شته نه پیسې شته نه بل څه شته هغه وخت کې بندرګاه ته لاړم یو کشتۍ مې په کرایه نیسله کرایه نه وه راسره ډېر ګڼ خلک ناست و یو کس وی دا مولوي صاحب هم مونږ ځان سره کېنو بس پرېدی راځی وی ستا کرایه به هم ورکړو دا مونږ خصوصي یوه کشتۍ نیولې ده زه کېناستم هغه ته مې اړونې وی چې یاره خیر دی بیا بیا درکم یا څه ما وی په مولانو خلک خیراتونه کوي ثوابونه پې ګټي دی په ما وګټي کنه ما سره څه دي یاره خو وی چې طوفان په سمندر کې راغی کشتۍ یو خوا بل خوا کړ نو بس وی ټولو خلکو کلمه د شهادت وی ما هم وی زه د نورو خلکو نه نیم خبر شوی خو دوره ده چې په هغه چپو کې ما وکتل ما ویږي نه زه سمندر کې یم دا زه مړ یم د دیم ما ته پته نه لګېده چې کنې دا مرګ څنګه وي مرګ چالیدلی نه دی ما وی مرګ به هم دا وي وی دکه وخت کې چې ما وکتل نو زه په یو تخته د کشتۍ باندې ځان له یوازې روان یم او داسې مې په ګېړو اچولې ده لکه ډیر ماهر شناسی چې په شناس باندې ګېډه چولی او په سمندر کې ښکار کوي بس وی ما وی چې دا خو تخته نه زوبر زه خو نه ځم تختی خوښه نه نو که تخته ډوبېږي زه ډوبېږم که تخته الله غاړې له بوتلې نو زه به هم غاړې له ورشم تخته ورو روانه ده یو ورځ یو شپه دک شان مونږ مزل ما په هغه تختې له پاسه وکړو او جیب کې مې څه خواږو هغه به مې وخوړل نور هېڅ شی نه و اوبه د سکو نه وي د سمندر اوبه مالګینې وي اخیره کې یو جزیرې خواته را تخته ورنږدې شو ما ته ور ټوپ کړو په یو جزیره مې ګېډه واچوله دې کې یو دوه درې ښکاریان رالل زه هوش کې رالم هغه یې را پاسولم او په یو کچره باندې کېښودم او بل ځای ته یې راوستم ما چې وکتل چار چاپېر خلک و زما نه ولاړ دي ډېر خلک دي د هغه کلي خلکو ته زه نه اشنا مېلمه ښکاره شوم یو وی دی به د کوم ځای وي ما مې پرېمې دی لږ سا ته مې پرېږدی بس هغه پورن د خوراک انتظام وکړه ما له زه لږ ښه شوم اوبه مې وڅکلې خوږې ما ته وی ځوانه د کوم ځای ما یې د مکې مکرمې یم وی الحمدلله ډېر ټولو خلکو وی وی وګورئ راشئ د مکې معظمې د خانقابې لیدونکي سړی راغلی دی ده به خانقابې ته کتلي لږ ده ته وګورئ ما وی خانقابې ته مې کتلي یوازې نه دي د خانقابې نه مې په تواب کې په سوونو ځله قرآن مجید ختم کړی دی بس هغې خلک په ما مایل شو وی چې وته خو زمونږ د پاره یو الله رب العزت یو نعمت غیر مترقبه ورته وی په عربی کې چې د بنده خیال او ګمان کې نه وي داسې الله رب العزت مونږ له راکړی بس وی زه ما ورته وی چې بس زه خو ستاسو میلمه یم وی چې میلمه نه
زمون جمعات ته امام پکې نشته، ته زمونږ امام شو. جمعات ته چې راغلم ما قلمونه او ما لګیا وم کاغذ باندې مې لیکل میکل کول. یو بابا صحیح کړو مې، ما ته یې ویل چې هو ته خو هلکه تعلیم یافته یې. ما ویل چې آو پوهېږم، وی ډېر خوشنویس یې. ماشومان یې د چم را جمع کړل، هغه ملک کاکا و. خلکو ته یې وویل دله ماشومان راولئ، دی زمونږ د جومات د ماشومان استاد هم شو، امام هم شي. ما له څه مقررول، ما ورته ویل بس زه څه کوم، ښځه نه یې د بنده، بچی نه یې، کور نه یې، نو هغه په پیسو څه کوي؟ بس دلته به یم، زه به د الله قرآن وایم او ستاسو چې څه خدمت وي هغه به کوم. یوه ورځ مې دا مخکینی صف والا بوډاګان دک شانې وي، راته ویل چې امام صاحب د مکې نه راتلې، نو څومره وخت شي؟ ما ویل چې زه څه دلته خو نه راتلم، خو یو توپان راوستم دلته. وی ما ته ویل چې ته خو یې ځوان، بچی دې شته؟ وی ما ویل چې د بچو خبرې مه کوئ، ما د پیسو د لاسه په واده هم نه ده کړی، ډېر فقیر یم. بس وی چې موزو شوی هغه مشر پاسېد، وی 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 چې هلکه دا ډېره نامناسبه خبره ده چې زمونږ امام لا تر اوسه پورې نه واده کړی دی، دله غم کوو. او دا جزیره ده زمونږ بل چا سره څه نشته. قوم کې وګورئ که چا کره لور خور وي او داسې وي چې د ورکولې وي، نو په کار دا ده چې دا د رشتې لپاره مناسب ځای ده. وی یو کس وویل چې شته، مونږ به خپل کورونو کې لور خور لرو، خو ډیره مناسب د پلانکي بابا هغه لور ده چې پلانکي او مړ دی، او د هغه یو لور د الله والا ډیر مال ورکړی دی او ډیره باحیا ده. څوک شته نه خبر دا وي چې د هغې کور ودان شي. زمونږ د لور خور خو مونږ یو، د هغې هېڅ څوک نشته. ما سر کته کړی دی، ځکه زما خو پکې څه خوښه نه. ما وی دا به څوک یتیم او خدای خبر چې دا به څنګه. ما له واده جوړ کړ، زه کور ته راغلم، کور ته یې راوستم، زنانه بهر ووتې، یو څو سړي ما سره تر وره راغلل، د هغې خپلوانو. وی ما ته وی چې دا دې ناوې ده، اوس ناوې مخ پټ کړی دی او هار ښکاره دی، زه ورته هار ته ګورم چې د هغې یو قیمتي هار په غاړه باندې دی. بس ما خو ځان باندې نه پوهېدم، خدای دا هار خو هغه هار ښکاري چې هغه ما مکه معظمه کې مونده. ما ته وی یو مشر په تشه کې ووایم چې کمبخته استاد یې، نور درته څه نشو ویلی. دا ته څه کوې؟ که دې ناوې خیال شو، نو هغه به وایي چې دا خو غرضي مولا دی، دی خو زما نه سوا د دې هار غل دی، دا زی کړي مو که دې هار نه، دې هار کیسه ورته چا کړې ده؟ وی ما ورته وی چې بابا پرېږده، دا بله کیسه ده، زه دې هار ته په یو وجه ګورم. وی چې ولې؟ وی ما وی چې دا هار داسې یو کیسه تېره شوې ده چې داسې هار ما موندې و، اوم دک شی و. وی هغې جینۍ چغې کړې. ما وی د دې ناوې نه تپوس وکړئ چې دا څله داسې جاړې، ولې جاړې؟ وی ناوې مخ بل پلکه. او وی وی کاکا جی هغې بابا ته یې وویل چې لږ د ده نه تپوس وکړه چې د ده نښې نښانې دې مونږ لې راکړې نورې، چې دا څه چل شوی دی. وی ما خپله کیسه تېره کړه. نو وی جینۍ وویل چې ورته وایه چې د کوم بابا نه هار روک شوی او تا وله هار ورکړی و، تا پیسې هم نه دي قبولې کړې. ما وی چې دې ته خو ټولې کیسې پته ده. وی ما وی ولې تا ته چا وی؟ وی خاوند اوس مې در سره نکاح وشوه، د دې کاکا جي په مخ کې درته وایم چې هغه بابا زما پلار و. وی ما ورته وی چې عجیبه واقعه ده، زه خو تختې دلته راوړی دا په کومه؟ خو وی زما پلار مچ سحر پاسېد، نو د پښیمانۍ په وخت کې مې زما نه مخکې هم دا دعا کوله، یا الله که غزوان هر چرته یې، ته د قدرتونو مالک یې، هغه زما د دې لور خاوند کې، دا به هغې یو دا دعا هغه زما پلار به کوله. ما جړل، بی بی جړل، هغه خلکو جړل چې دا عجیبه واقعه وشوه. ما له الله د هغې نه اولاد را کړو، بیا هغه بیا وفات شوه، بلکې الله ته منظوره ووي زما بچی هم وفات شو. بس وی زه اکه یو پاتې شوم څنګه چې په مکه معظمه کې وم، خو زه هغه فقیر حافظ نه وم چې کوم په مکه معظمه کې وم. ما هار وړو، ما وی بل واده نه کوم، ما سره د دې بی بی ډېر محبت و. ما هغه هار راړو زرګرانو له، او بیا مکې معظمې ته واپس راغلم، ځکه چې په هغې جزیره کې د هغې د اغوستو څوک نه و. د مکې معظمې یو مالدار سړي هغه هار زمانه په 100,000 دینار باندې واغوستو. وی ما نه چې هغه هار واغوست، هغه پیسې ما راواغوستې، کتې مې ورته. وی ما وی پیسې خو انسان ضرورت دی. نو ما وی چې یا الله، د غلا د مال نه او د امانت کې د خیانت نه دې بچ کړم، او تا مال د 500 تر همو د دینارو هغې نه هم زړه موکړه چې ما اخلا، تا مال دا 100,000 دینار او درهم دلته کې ایښي و،
او مال دی بی بی راکلا بچی دی راکلا لغی دی واغستل تا ما تا دا خولا چی کم مال تا واپس کرو اغبم تا تا واپس کم زکر که خود ستا جوانده و دا مال ستانو دا ستا دا خودی ویزا پوشم چی دا دا قرآن مجید برکت چی اللہ رب العزت دا غلا و دا خیانت نو ساتل او دام دا قرآن مجید برکت چی اللہ رب العزت مال دم رخ پول جوان او دم رخ پولی زی که دا رشتی واغ دا که دا جوان توفیق راکو رونو دانه در تصیر دا عجوبه واقعی پا دیوانده ہوئی چه معلومه نده چه اللہ رب العزت پا کم وقت که زمون کم عمل داشه قبله چه دا غیب برکت منگل راتلون که جوان خوله کنی نو دا قرآن مجید برکات دی اللہ زمون ستاسو نصیب کی او اللہ دی دا قرآن مجید علم عمل زمون ستاسو نصیب کی دا ما شمان هم قرآن خوانه شو حافظان با پکیوی غس چه دوی لویگی ادا قرآن مجید سینہ کے کدی افسران وی کدی وزیران شی کدی گورنران شی کدی لوی لوی افسران شی اللہ رب العزت دی ردی پی سینوں کے دا قرآن محفوظ ساتی چی کم زیتا دی چی دا قرآن پا برکتی اللہ رب العزت لاری ورطا ہم آوارائی او دا خراب لارونے اللہ اند دی قرآن مجید پا برکت باندے بچ کی اللہ رضا ما دی سو خبرو باندے مالا و بیعتاس العمل را نصیب کی وآخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاء السلام علیکم ورحمۃ